माल हज़ार उबासी इस्ताया दुना स्क्वट में दकार उबासी इस्ताया दुना मिन देवरक लमा लकली राग उसमें लखार उबासी इस्ताया दुना नद चा यार नद चा पल पाते नद चा यार नद चा पल पाते माल हज़ार उबासी इस्ताया दुना मुसाफरी और मजदूरी में नखरी मुसाफरी और मजदूरी में नखरी सड़क में लाल उबासी इस्ताया दुना। अस्सलाम वालेकुम ग्रानो मलगरो नन मोंग द पश्तो अदब ज़ल्मे शायर मोहम्मद साकिब हाफिज खिदमत के हाजिर शवी हो और दाऊ कलाम तस्ता डाले को नराज़ी छे दाऊ कलाम दाऊ नवाऊ। ډېره مننه ارمان وایي چې تاسو مشر طرفداران یې هغه کوي د پښتو خدمت لپاره تاسو ورته خپل وخت راوړئ نو زه به د خپل څو غزلې یو سره شریک کړم. غزل ده سحر بجنگ مازیگر جنگ سحر بجنگ مازیگر جنگ زما اصحاب نظر جنگ سحر بجنگ مازیگر جنگ زما اصحاب نظر جنگ زما بنگلی ورنمان کړي زما بنگلی ورنمان کړي د هغې ځکه په ګذر جنگ خلقو کول وکیدې دپاره خلقو کول وکیدې دپاره بنیادونو دا نظر جنګ شعر د ورګځي او دې کتو کنا چې ونړېدو او دې کتو کنا چې ونړېدو د پښتنو او د دې غر جنګ او زموږ د ښار د ملایانو زموږ د ښار د ملایانو بدن د روژې جنګ په اختر جنګ او مقتل ورکې ارمان وایي چې حافي د سر سودا مې وکړه هغه حافي د سر سودا مې وکړه هغه چې به مې تن د چا په سر جنګ غزل بل ده بی مینې وه بې خونده د عمر رنګ د زندګي بی مینې وه بې خونده عمر رنګ د زندګي بغیر د یار مې ډېره وه بدرنګه زندګي ارمان ستا د یارۍ ستا ستم پیغور د خلق ارمان ستا د یارۍ ستا ستم پیغور د خلق کړه څومره په ما ګوره که تنګه زندګي شعر د ورګځي د شمې په یوه خنده خپل سر او مال تالا د شمې په یوه خنده خپل سر او مال تالا نو دې دپاره غواړي ته په تنګه زندګي شعر کې بل زموږ څومره چې نرونه د ژوند وبایلل موږ څومره چې نرونه د ژوند وبایلل جنګ خو بیا هم راته ګرانه ده بې جنګه زندګي جانانه ستا په یاد ستا انتظار کې ستا په تمه جانانه ستا په یاد ستا انتظار کې ستا په تمه شوه تېره بې ټکوره او بې تنګه زندګي او جانانه ستا په یاد ستا انتظار کې ستا په تمه شوه تېره بې ټکوره او بې تنګه زندګي او د یار په د مینې په خاطر قسم ده د یار په د مینې په خاطر قسم ده هر تا دې کوڅه کې تېره کړه ملنګه زندګي او وخته
مقطع ورکړي حفیظ سوال د ملک سره کوي رب العطا غواړي حفیظ سوال د نور هیڅ نه کوي رب العطا غواړي تیار تیار څنګه دا یو غزل زما کتاب ده چې ما له روزګار باسي ستا یادونه ما له روزګار باسي ستا یادونه پټ مې د کار باسي ستا یادونه شعر ورکې ارمانوي چې مینې دې ورک کړم لکه دې راغله مینې دې ورک کړم لکه دې راغله اوس مې له خاورو باسي ستا یادونه نه د چا یار نه د چا خپل پاتې شو نه د چا یار نه د چا خپل پاتې شو ما له هر شمار وباسي او مسافري او مزدوري مې نه خوري مسافري او مزدوري مې نه خوري زړه کې مې لار وباسي ستا یادونه مقطع ورکړي چې د رنځ دارو د هرکي چا ونه د رنځ دارو د هرکي چا ونه لیکي اشعار داسې ستا یادونه دا د ماتیر کالب کتاب چوپ شوی تقریبا کال مکمل اشارات نوې سره کچای بازار کې وایي چې په کې